بیگا په خوب کې تلې مخارې نه ورساله د غل بچا نظام او د غلو ځان له وزیرو د لوخو د لرګو د اوبو ځان له وزیرو د غوانو د میخو د سخو ځان له وزیرو د سپو ځان له وزیرو د خرو ځان له وزیرو خو په سترګه د سړي پکې چا نه کاته انسان ته نو بیګا په خوب کې تلې مخارې نه ورساله دا دلته چې میله وي هلته داسې عدالت و د هر یو غرضي سره په لاس کې حکومت و ورک شوی حقیقت ور دروغ سلطنت و قرآن بشو خوړلې په بدل کې شهادت و رشوت پکې بیخی حلال ګڼلې شو رحمت و موقع پکې د هر لوټ او تعالی و سوچه نعمت و رشتیا او تعلق او غم خاده و سود او زیان ته نو بیګا په خوب کې تلې مخارې نه پرځات دولت چې بده ورکه بدماشي بده کوله دا پیر کا هغه پاس کا ماشتری بده کوله قتلونه او ډاکې او لوټماری بده کوله د سمګلینګ میلاوټ هیرا پیری بده کوله دوکې بده کوله غداری بده کوله خورو رضاوا مولی ډیری بده کوله رښتیا پکې د پیر مذهب کنزل و دین ایمان ته نو بیګا په خوب کې تلې مخارې نه پرځات په تخت چې به د ورځې قصاب غوښې خرڅولې د شپې به په سپو ژبې د چړو په شان مګلې په خلکو ته مرض و ناعلاج لګېدلې قاضیانو به په مفته کې خوړله سپو څټلې هر ځای چغې ختلې چې روس راولې یو ځلې ناراستو د اکبر باچا بشخون نه شو وهلې غیبی آواز خطو چې څوک میرا کا گیا ډیران ته نو بیګا په خوب کې تلې خارې نه پرځات یو رسم د ګسر د ټوکی دراخ کړو بل رسم روزانه د هر یو شي د ګرانه ولو چې سب ګرانه دوه غ په داسې ورکه دلو توله کې ما سکټ تسامری نو سو کولو د هر تلې داسې دو چابریو د تللو خو سیر تا غستو او کېلو د خرڅولو چې سر مې ورخکار کړ د سکه مجي دکان ته نو بیګا په خوب کې تلې مخارې نه هر چا به وي ارمان دې زما ګرانې نه پرسانه او کم شی دې ارزان دې زما ګرانې نه پرسانه هر یو شی دې ګران دې زما ګرانې نه پرسانه څه خلک تختیدار عربستان او څه جاپان ته نو بیګا په خوب کې تلې مخارې نه پرسانه په ملک چې دا څه بن کاتی وي او جنجالو یو آډټ مقرر ده دې د پاره د پړتالو پیره به ورته وي را پشاکړې به مالو د دوی سره حساب کتاب کول د چا مجالو دا هر څه به اورکړ په قلم کې کمالو ګیدړ به په حلالو چې په کې حضرت جلالو رو را خزانه د ملک وشته و تعالی ته نو بیګا په خوب کې تریو مخارې نه پرسات خور په هر څنګه یو ځل تار لکه د جالو دی آی ایم ایف ته ګوره داسې یو مثالو قرض پکې ترجمانی ماضی شانې حالو سود ور پسې ربرې ترقی و کمالو زما کې چانلې د اسمان ته به خیالو سم لکه چې پرچم می ستاره وې لالو هیڅ نو په زمکه مونوګرام تا و نوان تن بیګا په خوب کې تلې مخارې نه قابض په سیاست سو زمير خر سن وابانو د ملک او قام د امن او سکون سوداګرانو چې نن به یې پټه د سر ترجمانانو سبال به بل په اخره کې روانو پراته دې سملو په دکانونو منبرانو او داسې خرڅېدل چې لوګانو کچالانو بعضی لیډرانه وی لوټه تړلو ځان ته نو بیګا په خوب کې تلې مخارې نه پرسات غرور د حاکم چې بکم لوري ته دوره وا ځان ته به خرلې د خپل لاندې خزانه وا اخوا برورونه پړقې د سم شیشه وا خلکو به ورکړي کانو بوټو لچو نه وا چا سره د پوزې په دبلولو خطر وا څوک به پکې خلې خلې تکې د سم چمچوا چاله کړه چې تخپې نیولې وې اسمان ته نو بیګا په خوب کې تلې مخارې نه پرسات پښو پکې ورکښوي وې او زلې د باچانه شورو نقشه درر شو د وقو د ابتدا نه نپلی شو د پولیسو د تانې نه را روانه په ونو غنو بوټو پریواته به سرګردانه چې کله د ځنګل نه راوته ستړي ستومانه د ځان سره اتي و رانیولې وا رضوانه اتي به په جړا شو پیشو به وې ځان ته نه بیګا په خوب کې خارې نه بیګا په خوب کې خارې نه پنیم کلی باران او پنیم کلی کې سوکړه وا پنیم کلی اختر او پنیم کلی کې روزه وا جبې پختو جالندري ترانه وا چونه مې مخکمونو د هر طرف پغلا وا دفتر کې د بجلی خو د دیوی لاندې تیار وا د هر یو ډېر سم ګرانه مو اما وا ما ویل کې چې په ویخه امراغلي پاکستان ته نو بیګا په خوب کې تلو مخارې نه پرځه